د سلام په وړاندې کولو سره خبری ساعت ته ښه راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. له طالبانو د ایران د پوځي ملاتړ په تړاو د واشنګټن سندونه امریکا متحدو ایالتونو داسې سندونه وړاندې کړي چې له طالبانو د ایران تسلیحاتي ملاتړ کوي، خو طالبان بیا دا موضوع ردوي. د افغانانو د ملکي مرګ ژوبلې پر زیاتېدو اندېښنې. د ملګرو ملتونو سازمان په وایي بریدونو کې د ملکي افغانانو پر مرګ ژوبلې اندېښنه لري. دیگه یه بچه نصفه شده، دیگه نمیتونه در یه حال زندگی کنه، در یه بچگی و در یه چیز. د غزنی د بیزای شوی کورنۍ ونیو کې په کابل کې د جاغوري مالستان او خاص ورګان ولسوالۍ یو شمېر اوسېدونکي د ژوند د لازمو اسانتیاو پر نشتون نیوکه کوي. بیش از دو هفته همه 240 نفر د می فضای که حتی اکسیژن کافی نداره اینمینج زندگی میکرد. په کابل کې د عکسونو نندارتون یو افغان اکاز د هغو څلورو نجونو تصویري نندارتون جوړ کړی چې د ولسي ژوند پر ښه کېدو کار کوي. او پر سوریې د اسرائیلو توغندیز بریدونه. اسرائیل د سوریې لخوا د خپلې الوتکې او څلورو توغندیو نسپورېدل ردوي. دا هم پوره خبرونه. از سید یمعلی میم. امریکا متحدو ایالتونو داسې سندونه وړاندې کړي چې له طالبانو د ایران تسلیحاتي ملاتړ ښیي. د ایران په چارو کې د امریکا ځانګړی استازی داسې وسلې او پوځي توکي رسنیو ته ښودلي چې دغه په وینا ایران په افغانستان کې طالبانو ته او په منځنۍ ختیځ کې نورو ترهګرو ډلو ته ورکوي. اخوا طالبان او په کابل کې د ایران سفارت دا اداره دوي. Good morning, ladies and gentlemen. Thank you for waiting. د ایران لپاره د امریکا ځانګړی استازي هغه وسلې خي چې د هغه په وینا د افغانستان پوځ له طالبانو لاس ته راوړي دي. دغه امریکایي چارواکي له توغندیو او جګړیزو توکو د بیلګې په توګه د سیاد، طوفان او توس څخه یادونه کوي او وایي د ایران حکومت دغه توغندي او جګړیز توکي په یمن کې بلواګرو، فلسطین کې حماس جنبش او دغه راس په منځني ختیځ کې نورو بلواګرو ته برابر کړي دي. د فجر توغندی هم د غنندارتون ته اضافه شوې دي چې ټانګ ضد رهبری توغندیو تر څنګ قرار لري. دغه جګړې ستوګي د افغانستان پوست په هلمند کې له طالبانو او د کندهار هوایی اډې ته نږدې لاسته راوړي دي. زما چپ خواته د بی پیلوټه هوایی نوی سیستم د یو دوه درې شهید په نوم ګوري چې پاتې شونې یې په افغانستان کې د ائتلافي ځواکونو لاسته لوېدلي دي. ایران له دې مخکې له طالبانو سره هر راز مرسته رد کړې، خو منلې ده چې له دې ډلې سره اړیکې لري، خصوصا د قسمت های غرب کشور، جنوب غرب کشور. اونا اطلاعاتی که به دست است، شواهدی که به دست است که ایران کاملا طالبا رو یا مخالفین دولت افغانستان رو کمک میکنه از لحاظ مادی، از لحاظ سلاح، تکنیک و امثال هم. پاکستان خپل دونه توانبندی نه لري چې ټول جنگ رهبری کړي او د ټول جنگ امکانات برابر کړي. خامخا دې کې د ایران لاشته، دې کې د روسانو لاشته او دغه جنگ نورم طولانی کوي، ځکه د امریکا بودن دلته ایران ته د منلو وړ نه ده، روسانو ته د منلو وړ نه ده. په دې کې د کورنیو چارو وزارت په دې اړه له څېړنو خبر ورکوي. په دې برخه کې موږ داسې رسمي اسناد نه دي ترلاسه کړي، خو گزارشونه موږ ته هم راغلي دي. په دې برخه کې تحقیقات روان دي. د ایران لپاره د امریکا ځانګړی استازی وایي د فجر توغندي په هلمند او د کندهار له هوایی اډې ته نږدې لاسته راغلي او ایران تورنوي چې له 2001 میلادي کال راهیسې تر دې دمه طالبانو سره د وسلو مرسته کوي. د ملګرو ملتونو سازمان په وایي بریدونو کې د ملکي افغانانو پر مرګ ژوبلې اندېښنه لري. دغه سازمان د یوه راپور پر بنسټ د هلمند په ګرمسیر ولسوالۍ کې یوازې د یوه وایي برید په پایله کې درویشت تنه ملکیان وژل شوي چې ډېر شمېر یې ښځې او ماشومان دي. اخوا د غزني د ګیلان ولسوالۍ یو اوسېدونکی ادعا کوي د وایي عملیاتو په پایله کې دغه امیندواره میرمن وژل شوې او څلور ماشومان یې ټپیان شوي دي. دیارلس ورځې کېږي چې عبدالملک د دوه کلن محمد لپاره هم پلار دی او هم مور. نیم ساعت مخکې محمد یې له روغتون څخه کور ته راوست. نه یوازې د بدن برخې یې ټپي شوي دي، بلکې چپه سترګه یې یو له مخې له لاسه ورکړې ده او دا هم روښانه نه ده چې راسته سترګه یې د لیدو توان لري او که نه. محمد د پیښې پر مهال د مور تر څنګ و چې مور یې په خېټه کې له ماشوم سره له منځه لاړه. دیګه یې بچه نصفه شده، دیګه
نمیتونه د یی حال زندگی کنه د یی بچگی و د یی چیز. همین یک دشمنش معلوم نه جور میشه دید میکنه یا نمیکنه دیگه. همین دخترایشم معلوم نیست جور میشه میمیره چیکار میشه. عبدالمالک لدی پی خیروس تخپل بچان د درملنې لپاره د غزنی لګیلان څخه کندهار ته وړی دی. د هغه دوه لورګانې چې یوه یې ولس کلنه او بله یې اوه کلنه ده په کندهار کې تر درملنې لاندې دي، خو دوه ورځې مخکې یې دوه کلن محمد او لس کلنه راضیه د لاخې درملنې لپاره کابل ته راوړي دي. کوچنۍ خور الله وی په نس من دغسې روووتله بل خور بلې خور دغه دسکه دندغه لرګي پر لوېدلې و سر دغه سې راپور سو بله خور په غېږ کې ونیوله دغه زه ماتې ورلم دلی هسته موږ سپمو نارې وکړل مو راسې یې له الله د اعلانو مې واخیستې ساخه مو نارې په ولې من غږ نه راته ده ها زخمي داریم حدودا 4-5 به اصطلاح شهید داریم در این منطقه. برای لویز وضعیت بی جا شده ها به حد وخیم است. په همدې حال کې د یوناما موندنې ښیي چې د هلمند په ګرمسیر ولسوالۍ کې په روسي هوایي برید کې 23 غیر نظامیان له منځه تللي چې لس یې ماشومان او اته یې ښځې دي. دفاعي ځواکونه په خپلو ټولو عملیاتو کې هغه قوانین مقررات او هغه طرزالعملونه چې دوی ته ورکول کیږي د ملکي وګړو د مرګ ژوبرې د مخنیوي لپاره هغه په پام کې نیسي، ولې بیا هم تاکیدا وایمه چې وسلوال طالبان او ترورستان د عامه ځایونو څخه په استفادې د دې لعمل کیږي تر څو په یو شمیر سیمو کې د ملکي مرګ ژوبلې سبب وګرځي. له دې مخکې یوناما د روان میلادي کال په لومړیو نهه میاشتو کې په هوایي بریدونو کې د 650 غیر نظامیانو د زیانونو شمیره ثبت کړې ده چې دا په بریدونو کې د زیانونو بې مخینې زیاتوالی ښیي. یوناما د جګړې لښکې له خوا غوښتې سو د غیر نظامیانو د امنیت ساتنې او سلامتیا ته پاملرنه وکړي. په کابل کې د جاغوری او مالستان او خاص روزګان ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي د ژوند د لازمو اسانتیاو پر نشتون نیوکه کوي. دا خلک چې د جګړو له امله د کابل په جوماتونو او نورو سیمو کې ژوند کوي له بېلابېلو ناروغیو سره ټکوي. دوی غواړي د امنیت په راتلو سره بیرته خپلو سیمو ته ولاړ شي. اخوا په جګړه کې د جاغوری او مالستان ولسوالیو څه باندې 50 تنه وژل شویو ته د دعا ویلو مراسم ترسره شول. ټول خپلو کورونو ته د بیرته ستنېدو هیلې لري. نږدې 60 کورنۍ د کابل ښار په یوه جومات کې د ژوند شپې او ورځې تېروي. ماشومان په خپلو کې په لوبو او ساتیرۍ بوخت دي. زه پیشته اونجا جنگ نشتم و ترس مخری تر وامه دیگه مغرفته نمیتونی. کوچندان خوب نیه دیگه که او تا خوب باشه. اینال مکتبا تعطیله. معلمه کلان اینجای دیگه. فرهاد نمیگی سلو رونه او مور سره کابل ته راغلی دي. لارې د جاغوری په وروستیو جګړو کې ټپي شوی دی. همی جنگ شد خیلی مردم راواره کرد در بدر کرد. ما خودیم که د مکتب چه داشتم خدا نزمو خیلی تقسیم اوقات داشتیم. امکان ندادیم درس های خود رو میخوندیم، ولی حال که اینجا آمدیم هر روز مریض هستیم. نانم برای ما سعی نمیرسد و دیگه کس خوراک پوشاک نداریم. دلته د دې کورنۍ لپاره خوراکي توکي برابروي او دا سیمه د جامو د مینځلو لپاره ځانګړې شوې ده. ناشته خوب ده کجای جنگ مگه از دروی شاو هم زنجاک زنگ میزنی هم روخ نمیشه تلفون بروی ده هم مره چیز مگه هم و سالات مگه سخل مگه سرکوب بور میشن. 30 تا 40 متر مربع 240 نفر اینجا زندگی میکرد. در حدود 2 هفته میشه که بیش از 2 هفته همه 240 نفر در این فضایی که حتی اکسیژنی کافی نداره اینجا زندگی میکرد. د کابل درودیس په بل سنډه کې د جاغوری او مالستان او خاص روزګان کې د وروستیو جګړو کې د لمانځه تللو 250 کسانو لپاره د فاتحې مراسم ترسره شول. امروز بیشتر از 50 فامیل در مسجد که فعلا فاتحه جریان داره بیشتر از 50 فامیل اعضای خانواده خود را کسانی بودن اونا که کارگری خانه بودن یا امروز زنهایی بیوه شدن که متاسفانه اونا حمایت ندارن. په همدې حال کې د کورنیو چارو وزارت د جاغوری او مالستان او خاص روزګان ولسوالیو د امنیت ټینګښت ډاډ ورکوي. وضعیت هلته نورمال حالت ته راغلی. هغه قدرمن هیوادوال چې د جاغوریو نه د مالستان او د خاص روزګار نه کډوال شوي دي مرکز ته یا هم نورو ولایتو ته دوی کولی شي چې بیرته خپلو سیمو ته په ډاډمن امن او فضا کې بیرته منتقل شي ولاړ شي.
د ملګرو ملتونو سازمان شمیرې ښیي چې په غزنی او روزګان کې وروستیو جګړو له امله نږدې 4000 کورنۍ بې ځایه شوي دي. په کابل کې د امنیتي ځواکونو او د قومندان علي پور د پلویانو په نښته کې یوه 15 کلنه نجلۍ قرباني شوه. د عاطفې کورنۍ وایي د هغوی لور له ښوونځي څخه کور ته روانه وه چې دا پیښه وشوه. د عاطفې کورنۍ وایي لور یې هغه مهال له منځه لاړه چې د ښوونځي د ازموینې له ورکولو وروسته له خپلې ملګرې سحر سره د کابل په سویل کې زیارت څخه تاویدل چې د علي پور معترضو پلویانو د مصالاته په ننوتو له امنیتي ځواکونو سره ونښتل. هغوی فایر کړه که مردم ترس بخوره، یا هغه نداشت که سر اولادهای مردم اینتر مردم را د زیان گرفتار کنه. اولاد خردمانم بود، او به خاطر امتحان رفتاد، به خاطر تظاهرات نرفتاد. گفتم نری، گفت ما دو مزمون امتحان داریم. حتی کسایی که انتقال داده بود گفت که ما وقتی انتقال میدنیم امی دست ما در جای مرمی گفت دروش بود. اون مقدر مثلا مرمی از کلاشنکوف بوده چی بوده نمیفهم. دغه کورنۍ پر حکومت او د علي پور پر پلویانو غوسه دي او وایي علي پور بیرته خوشې شو، خو د دواړو لوریو ترمنځ د لانجې پایلې د ځوانې عاطفې ژوند واخیست. کسایی که انتظارات سازماندهی کرده بودن، شما هیچ فکر نکنین که می نفر کشته میشه. شما یعنی کسایی که اومده بودن از جان خاطر بود، اما کسایی که در کوچه و بازار بود خود جان خاطر نبود. لا هم دغه ادعا تر دې دمه دقیقه روښانه نه ده چې عاطفه د امنیتي ځواکونو په ډزو وژل شوي او که د نورو کسانو له لوري. دمګړی د عاطفې لپاره د دعا او د قران کریم د ختم مراسم تر سره شول. حق دولت است که ازو تحقیقات کنه، اما این موضوع خشونت حق مردم نیست و دولت هم در مقابل مردم نباید دست به صلاح ببره. در روانیونی په لومړیو کې کابل کې د پاسون کوونکو د قومندان عبدالغنی علي پور پلویانو وروسته له هغې په اعتراضونو لاس پورې کړ چې د ملي امنیت عمومي ریاست هغه ونیو، خو د دوو ورځو پښتنو ګرویګونو او د ضمانت په ورکولو بیرته خوشې شو. یو افغان اکاز د غو څلورو نجونو تصویري نندارتون جوړ کړی چې د ولسي ژوند پر ښکېدو کار کوي. دغه کاس وایي هغه غواړي له دې کار سره د ښځو په وړاندې توپیري چلند پای ته ورسیږي. نوموړی زیاتوي د ټولنې نیمایي برخه ښځې دي، خو بیا هم تبعیض شته. د لمر تر راخاته تر پریواته، د هغو ښځو ژوند چې له کوره بهر کار کوي کابل کې د دې انځورونو د نندارتون نوم دی. په دې نندارتون کې 30 انځورونه نندارې ته وړاندې شوي دي. دغه عکاس د خپل انځور اخیستلو لپاره د سوژې په توګه څلور ښځې ټاکلي چې له کوره بهر کار کوي. عاطفه باران له دغو څلورو ښځو یوه ده. عاطفه په یو پوهنتون کې د کمپیوټر ساینس په څانګه کې مخکښه زده کوونکې ده. هغه د خلکو د عدالت لپاره کار کوي او دغه راز په لارو کوڅو کې د ګرځېدونکو ماشومانو د ژوند خوالی په موخه هم کار کوي. در جامعه هستیم که وقتی میبینیم مشکلات ها و محدودیت ها برای طبقه اوناس خیلی زیاد است، و وقتی ما به خودم دیدم، ما کسی بودم که میتونستم بر علاوه که به خودم یک کار انجام بدم برای اونا یک کار میتونستم. یو بل میرمن اولیانو میگی د ماډلینګ عکاسه ده او هغه هم د دې عکاس سوژه ګرځېدلې ده. هغه د نابرابرۍ پر وړاندې د خپلو مبارزو په اړه خبره کوي. در افغانستان خیلی به دختر خانم مشکل است که عکاسی کنه و فعال باشه، خیلی موانع سر روش ایجاد است. دو نور میرمنو کارونه چې یوه ډاکټره او بل یې آزاد خبریاله هم ده انزور شوی دی. سوژه های ما به ما ایره گفته که زنان نصف نفوس جامعه را تشکیل میده. اگر ما زنان در جامعه فعال نباشیم، به این معناست که نصف نفوس جامعه فعال نیست. خو په ټوله کې د بدلون راوستو او د پیښو د خپرولو په اړه د عکاسۍ رول تر کومه بریده مهم بریښي. عکاسۍ یک هنر است که توسط از او ما میتوانیم تمام حرفا و تمام گپها و تمام مشکلاتی که در یک جامعه وجود داره ما به تصویر بکشیم. دا عکاس دغه نندارتون د ښځو پر وړاندې د توپیري چلند سره د 14 ورځني کمپاین په ویار جوړ شوی دی. د هرات سیمه ای چارواکي د طالبانو له یوې خونړۍ نښتې خبر ورکوي. د هرات د والي ویاند وایي دا نښته د ملا عبت الله او ملا رسول د پلویانو ترمنځ د شینډن ولسوالۍ په اړوندو سیمو کې وشوه. نوموړی وایي په نښته کې د دواړو لورو 28 وسله وال وژل شوي. اخوا د امنیتي ځواکونو او طالبانو په نښته کې د هرات د عملیاتي قطعې د ټولي قومندان وژل شوی دی.
درگیری دیروز تا حوالی شام بین طالبان مسلح در ولسوالی شندن در ولایت هرات ادامه داشت که منجر به کشته و زخمی شدن 45 تن از دو طرف شد، شامل 28 کشته و 17 زخمی هستند. همزمان در جریان عملیات نیروهای امنیتی در این ساحل یک تن از منصوبان امنیت ملی هرات به نام جگرن متین هم متاسفانه شهید شد. نور خبرون حمله رو خطر الکساندر روستا. خبرونو دوام د کابل یو شمیر ډاکټران وایي اوس په افغانستان کې د بې اولادۍ د درملنې زمینه برابره شوې. دغه ډاکټران زیاتوي که ناروغان په معیاري ډول روغتیایي لارښوونو ته پام وکړي د هغوی درملنه کیږي. علی احمد او مریم هغه کسان دي چې له شپږ کلن بې اولادۍ وروسته اوس د یو بچي برخمن شوي او دا خوشحالي یې له سترګو روښانه ده. علی احمد وایي تصمیم یې درلود څو له مېرمنې سره ګډ د درملنې په موخه له هېواده بهر لاړ شي. یک نفر که روسی میکنه امید داره که صاحب طفل و فرزند و چی شوه که یک ضروری هم مصروف زندگی شوند دیگه. باز ما قسمتی البته تا 5-6 ماه یا یک سال دیگه حوصله کردیم، باز رفتم از او به بعد پیش دکتر. زیاد خوش هستم، من چند سال که بی اولاد بودم بسیار رنج میکشیدم به خاطر که بی اولادی خیلی سخته. دغه کورنۍ وایي ډېرې هغه پیسې به یې چې لاسته راوړلې د خپل بې اولادۍ درملنې په موخه یې لګولې، خو د فقر له امله یې ونه شوای کړی په سمه توګه درملنه وکړي. اوس تمه لري له لسو کالو وروسته په څو راتلونکو میاشتو کې د ماشوم خاوندان شي. دا سل بسیار تداوي کردیم، یک ښه تداوي کردیم که بې اندازه دیگه بالاخره شدم که مکتومه تداوي دیگه نمیکنم. هر دوی از یاره تداوي کردن، دوم یک نقصه دو نقصه دوای ازو فضل خداوند تعالی رحم روشنیش خداوند کرد، سرما باز یک طفلک برش خداوند داد. په همدې حال کې ډاکټران وایي که چیرې ناروغان په دوامداره توګه خپلې درملنې ته دوام ورکړي امکان لري چې د بیا اولادي ستونزې ته یې لاسرسی وشي. به بسیار جزئیات هورمون تراپی کسایی که مثلا سپرویه می داشته باشند، خانم آقایان که مثلا در مشکلی تخمه می داشته باشند، برای از اونا دوا دادیم، اونا هم خانشان عمل گرفتن، بسیاری جزئیات کم می داشته باشند یا زیاد می داشته باشند. ډاکټران وایي هر ناروغي د درملنې لپاره لار لري په هغه صورت کې چې ناروغان حوصله ولري او په معیاري توګه خپله درملنه وکړي. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام د بلخ یو شمیر سینمایي هنرمندان له حکومت غواړي د قدوس فرحمن د قاتلانو په نیولو کې جدیت سی وکړي. دوی د قدوس فرحمن له کورنۍ سره د حکومت مالی او معنوي مرستې غواړي. دغه سینمایي هنرمندان وایي باید د مزار شریف یو سړک د قدوس فرحمن په نوم شي. یو شمیر هنرمندان دلته په مدار شریف کې د بشري حقونو خپلواک کمیسون د سیمیز دفتر پر وړاندې راټول شوي او ډیر ژر د هیواد د هنرمند قدوس فرحمن د وژونکو د پیژندنې او نیونې غوښتنه کوي. جهت دادخواهی برای افتادیم تا عاملین قتل شهید عبدالقدوس فرحمن دستگیر و به پنجه قانون سپرده شود. هنوز هم قاتلینش آزاد میگردن، اما جایی که میگه دود میبرای از همون جماعتش هستن. تا که عاملین قتل قدوس فرحمن دستگیر نشه با این راپایمایی خود ادامه میدیم. دمګړی د هنرمندان د دې غوښتنې لپاره د بلخ د ولایتي شورا پر لور ځي او وایي د قدوس فرحمن له وژنې 15 ورځې تیریږي، خو لا هم پولیسو د هغه وژونکي نه پیژندلی او نه یې نیولی دي. از ریاست محترم اطلاعات و فرهنګ ولایت بلخ و ریاست محترم شهرداری مزار شریف تقاضا داریم تا جاده و یا چاراهی را به نام عبدالقدوس شهید نامگذاری نمایند. شماره 3. از شهید زنده یاد 4 فرزند باقی مانده است که 3 پسر و 1 دختر می باشد و فرزند بزرگان 7 ساله است. باید از جانب مقام ولایت محترم ولایت بلخ مورد حمایت مادی و معنوی قرار گیرند. په بلخ کې د بشري حقونو خپلواک کمیسون هم د قدوس فرحمن وژونکو پر پیژندنې ټینګار کوي. تو هنوز هم متاسفانه کسایی که این حادثه را خلق کردن اونا دستگیر نشده. ما امیدوار هستیم که هر چه زودتر اینا دستگیر شود و به پنجه قانون سپرده شود تا حد اقل
روح او شهید آرام باشه و خانوادهش تسلی پیدا بکنه که کسای مرتکب عمل شده به پنجه قانون سپرده شده. پدې کې د بلخ امنی قومندانې د قدس فرحمن د وژونکو د پیژندنې لپاره له هڅو خبر ورکوي. په شدت نیروهای کشفی و استخباری به اساس هدایت قومندان سیبومی امنی ولایت بلخ کار میکنن. موضوعات هست که در پیش نیروهای کشفی و امنیتی هست، خوب پیش از وقت است که ما او را خدمت شما عرض بکنم. اوس دغه هنرمندان له حکومت غواړي سود هنرمندانو د امنیت ټینګښت لپاره اغیزمن پروګرامونه په لاره واچوي او د غرض دی د قدوس فرحمن د ماشومانو تر لویدو پورې د هغوی مالی او معنوي ملاتړ وکړي. د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته. یا هم خراغلاس دی واده دولتي په هنتونونو لنه صحابه د خطاتې برخي استل د خطاتانو لاندې خني سره مخ شوی. د هرات یو شمېر هنرمندان وایي په داسې حال کې چې افغانستان د بیلابیلو خطونو د زیږېدو ځای دی، خو د حکومت د بې پامۍ له امله ځینې هیوادونه دغه خطوط خپل ویاړ بولي. اخوا د ترکیې حکومت اعلان کړی چې د خطاتې هنر د ودې لپاره له افغانستان سره مرسته کوي. خطاطی یو له هغو هنرونو څخه ده چې په هرات کې ډیر مینوال او پلویان لري. په وروستیو کلونو کې ډیری ځوانانو دغه هنر ته مخه کړې او د هرات د خطاطانو د انجمن غړیتوب یې ترلاسه کړی دی. هیوادوال هم د دې هنري اثرونو د لیدلو لپاره هره ورځ د خطاطانو انجمن ته راځي. وضعیت خوشنویسی در هرات الحمدلله خوبه نسبت به 40 الا 50 سال گذشته، نسبتا حرفه‌ای تر شده. ایده هم که آمدن خوب پیشرفت کردن، خوب توانه یا خونشان دادن تونستن در قسمت خوشنویسی خوب پیش برن. وضعیت خوشنویسی خیلی خوبه. خوشنویسان هرات واقعا به سطح عالی برخوردارن، نسبت به سابق خیلی رشد کردن. په وروستیو کلونو کې د هیواد په پوهنتونونو کې له ښکلو هنرونو پوهنځي څخه د خطاطۍ د څانګې لرې کول د خطاطانو له جدي اندېښنو سره مخ شوې ده. ما دپارتمنت داشتیم به نام خط در پنزه هنرهای زیبا هرات، پنزه هنرهای زیبا کابل، او دولت حذف کرد و به جای از او گرافیک آورد که این یکی از دردآورترین موضوعاتی است که از طرف دولت و عرصه خوشنویسی انجام میشه. همیشه در نمایشگاه دائمی که انجمن خوشنویسان دارم و همچنین در نمایشگاه های مقطعی که برگزار میشه ما از انجمن خوشنویسان حمایت کردیم، از هنرمندان به طور انفرادی هم حمایت های صورت گرفتیم. د ترکیې حکومت چمتو دی سو د خطاطۍ د هنر د بیا رغونې په موخه له افغان هنرمندانو سره همکاري وکړي. په هرات کې د ټیکا یا د ترکیې د عثمان لومړي وزیر همکاریو آژانس تازه د هرات له خطاطانو سره د خطاطۍ د دغو وسایلو مرسته کړې ده. این ملزمه ها رو تست میکنیم برای کارهای ما با خطاطان هرات تمام نشده. سال آینده انشالله سعی میکنیم که خطاطان هرات به مراسم های خطاطی هم در ترکیه اشتراک بکنن، تجربه های بین المللی هم ازدیاد بشه. افغانستان د ځینو خطونو په ځانګړې توګه د سولس خط اصلي ځای بلل کیږي چې اوس مهال په بیلابیلو هیوادونو کې له هغې ډلې په ایران او ترکیې کې شهرت او ډیر مینوال لري. په هرات کې خطاطان له حکومت غواړي سو دغه څانګه بیرته د هیواد په پوهنتونونو کې د ښکلو هنرونو په پوهنځي په اډانه کې ورګډه کړي. امریکا متحد ویلتونو داسې سندونه وړاندې کړي چې له طالبانو د ایران تسلیحاتي ملاتړ ښیي. د ایران په چارو کې د امریکا ځانګړی استازی داسې وسلې او پوځي توکي رسنیو ته ښودلي چې دغه په وینا ایران په افغانستان کې طالبانو ته او په منځنۍ ختیځ کې نورو ترهګرو ډلو ته ورکوي. اخوا طالبان او په کابل کې د ایران سفارت دا اداره دوي. را سره په استودیو کې د سیاسي او پوځي چارو کارپو عبدالهادي قریشي صاحب دی چې په دې اړه ورسره خبرې اترې لرو. تاسو ته ښه راغلاست وایم. ستاسو خدمت کې مهرباني. سلامت اوسې په سر کې که د امریکا د دې ادا په اړه خپل نظر وایي. امریکا وایي چې ایران په افغانستان کې له طالبانو سره پوځي مرستې کوي، خو بیا طالبان هم دا موضوع ردوي او د ایران سفارت هم دا موضوع رد کړې ده. ستاسو په نظر ایران مرسته کوي او که نه؟ دلیل خدای په نامه
من تحلیلگر چه په ملي کچه باندې فکر کوو موږ د پاکستان او د ایران څرګندې لاسوهنې قطعي نه دي رد کړي، هغه څو چې په ملي کچه باندې فکر کوي او نظامي او سیاسي تحلیلګر دي هغې دا رد کړی نه دی. دا چې ایالات متحده یې وایي که احمد یې وایي که محمود یې وایي دا جلا خبر ده. موږ د افغانانو په توګه باندې د جغوري په مسله کې، د مالستان په مسله کې، د ورزګان په مسله کې، د غزنی په مسله کې په متداومه توګه باندې په اتو کلونو کې د دې لاسوهنې په پوځي توګه د پوځي برخه کې په امنیتي برخه کې د هغوی څرګندې دي کومه ستونزه نشته ده. په فراه کې، په هلمند کې، په قندهار کې، په هرات کې دا واضح خبره ده. یعنی که چیرې غواړي څوک په دې باب باندې رد کاندي، دا به داسې معنا ورکوي چې که چیرې زه د ملي امنیت غړی ونه اوسېږم او د کورنۍ چارو وزارت غړی ونه اوسېږم، دا به جلا خبره اوسېږم. اما په ټوله کې د ملت په دې باندې شاهدي ده. حتی د هلمند درې والیانو د ګلاب منګر په شمول باندې تر اوسه پورې دا خبرې رد شوې نه دي. په هلمند کې د هغوی سلاکانې په ښځې کې څرګنده باندې دي وته چې دغسې خبره ده. اوس حکومت ستاسو په نظر باید څه وکړي؟ مثلا پاکستان او ایران په افغانستان کې سفارتونه لري، په بېلابېلو برخو کې وایي چې موږ د افغانستان حکومت سره مرسته کوو، موږ د سولې له بهیر سره مرسته کوو، خو بیا داسې سندونه چې وړاندې کیږي چې دوی طالبانو ته مثلا ایران وسله ورکوي، نور پوځي توکي ورکوي، دا څه معنا لري او د افغانستان حکومت باید له دغو هیوادونو سره څه ډول چلند وکړي؟ ښاغلی ما نظر ته څو نقطې په سیاست کې په استخباراتو کې عرض کړم. د هغې جملې ځینې دا دي چې څنګه وشي کولی مقابل جانب ته چې هغه ته موږ هدف وایو، د هدف ته د په اصطلاح سره د هغوی د د تسکین لپاره یا فرض مثال د تطمیع لپاره یا د هغوی په هکله باندې کذب معلوماتو د ورکولو لپاره دا خبرې ډېرې یعنې په سیاست کې جواز خبرې دي. اما څوک چې پوهېږي، څوک چې سیاسیون دي، څوک چې استخباراتي او پوځي کارکوونکي دي، هغه په دې باندې پوهېږي چې دوی دروغ وایي، کذب مطلق دي. هغوی په دې ځای کې دستګاه د اجنټوري لري، دې ځای کې ممکن دی فعال مدیرتونه دې ځای کې ولري، په دې ځای کې په څو برخو کې هغوی فعالیت لري. همې په فرهنګي برخه کې لري چې موږ سخت په دې باندې خفه یو، په دې ځای کې زموږ سره باعزته درون ملتونه لکه د هزاره ورونو ملت په عین زمان کې د اهل تشیع شایسته مذهب، په عین زمان کې پښتانه بیعزت ملتونه، د تاجکانو بیعزت ملتونه او نور ملتونه چې په دې ځای کې دي، دا د یو متحد او درون او باوقار افغانستان لپاره دی فکر کوي. زه څو دقیقې پیش هم د یو ورور سره مې ملاقات و په د پنځه نیمو بجو کې چې هغه د کاندید دی د ورور ملیت نه د هزاره ملتونو څخه. د موږ په مجموع کې همدا خبره چې واحد ملت او افغانستان مشترک د ټولو لپاره، یعنی نور دوی داسې کوي چې په مذهبي توګه باندې د افغانستان نور وځپي او د هغوی څومره کامیابه دي په دې کار کې. اوس خو موږ ته څه وینو چې دوی لاسوهنې په کې لري او دغه ځینې جنګونه چې پیلېږي یا شته دی، یا په دې ځای کې د هغوی ایجنټان په دې ځای کې شته دی، زری په دې ځای کې فعالیت لري، دا څرګنده باندې دی ولې کار کوي. نو چې څونه په یو بل هېواد کې مثلا په ایران کې افغانستان هلته د ایران له مخالفانو سره پوځي مرستې وکړي، ایران به له افغانستان سره څه ډول چلند وکړي؟ زه په دې باندې پوهېږم چې ایران که چیرې وغواړي، لکه چې هغه نه پیش هغه پخوانی احمدی نژاد رئیس جمهور و، هغه کاغل کرزي ته مې وویل چې تاسو په دې ځای کې امریکایان راوستل، دغه د وینا همداسې وه، موږ تاسو همسایګان یو بل سره جوړېدلو. نو دا خپله باندې یو هدف ټاکي په دا خپل سیاسي هدف کې. دوست او دښمن باید تعریف شي او کنه؟ د افغانستان دوست او دښمن چې د افغانستان ملګري هېوادونه کوم دي او دښمنان کوم دي؟ مثلا که دوی ملګری دي، باید افغانستان له حکومت سره مرسته وکړي، د سولې له بهیر سره مرسته وکړي، او که دښمنان دي هم باید په څرګند ډول د افغانستان حکومت تعریف ولري. مثلا دوی که وسلوالو ته وسلې ورکوي، پوځي توکي ورکوي، خو دا د نظام پر ضد دوی دا وسلې او پوځي توکي کاروي، څه باید وشي په دې برخه کې؟ څه ډول تعریف باید ولري موږ له دوست او دښمن څخه؟ له دغو هېوادونو سره باید اړیکې څه ډول وي؟ او کې د تا خبره صحیح ده چې دوست او دشمن په بهرانی پالیسی دی دولت کې،
در شای باید سرگند و سیگی او پامناتی پا وزیر پالسی که در خبر باید سرگند و سیگی چه چو پا دوانستان پا اسلامی جمهوریت بنار دزده که بیقا دوانستان دشمن ده خدای دو که در کور دنه نده خدای دو که چه ده سره ده افغان اغا سره ده افغان خدای دو که چه اغا هواده خدای دو که ده هواده و سیگی هر چو چه زمانگ ده هواد پا علیه بانده این مونگ مزاهمت کوی پا نظامی پا وزیر برخه که اغا زمان دشمن یعنی کچیر دولت تعریف کی کنی دی که دوی په ستراتیژی کې دا خبره وی کنی بیا شتا شتا ملت په دې باندې پیږي زمونږ خبره په ملي کچه باندې ده یعنی ملت ته دوی یعنی د ایران پوځي چارواکي او د پاکستان پوځي چارواکي پل دی او خړ دی په دې معنی باندې چې موږ په دې باندې پوهېږو چې د دوی اهداف په دې ځای کې څه شی دي او په کوم ډول دوی فعالیتونه لري د اوبو د مسله ده بلې د متحده ایالاتو مسله ده په دې ځای کې بلې د دوی بیرته دښمني د سعودي سره ده د اسرائیلو سره ده د متحده ایالاتو سره ده او کې دا بلې نن دا ټولې خواوې سره په پام کې باید وتل ګرځي د وروستي پوښتنې په توګه په لنډ ډول کراته وای اوس باید افغانستان څه وکړي له څه ډول سیاست څخه باید ګټه پورته کړي سو دغه هیوادونه د دولت له وسوالو مخالفینو را پوځي مرسته ونکړي بله دي راشه چې لغونه سمې خبرې وکوم زه څو ثانیو کې د ایران خاغلی ملت ته وایم د پاکستان خاغلی ملت ته وایم د هغوی ملي شورا ته وایم د دوی ملي اسامبلی ته وایم چې په خپلو دولتونو باندې فشار راوړي او د هغې د تاریخ ځینې دا دواړه ملتونه سره یو ځای واوسیږي یو ځای کار وکړي اقتصادي ګټه سره شریکې شي په سیاسي برخوردونه له موږ سره د موږ د ملي سولې د راوستو دپاره ونکړي او د دولت څخه هم زمونږ د ورور ملت په توګه باندې د یو ښاغلي ملت په توګه باندې او د یو ښه دولت په توګه باندې د ښه ګاونډي په توګه باندې ورڅخه زمونږ هیله ده موږ چې انتقاد کوو په علمي توګه باندې انتقاد کوو دوی باندې یعنې که چیرې دوی موږ ته د لاس راته راکړي افغان شریف ملت او د ایران د شریف ملت سره په خوا کې دیږي د پاکستان د ملت سره په خوا کې دیږي خو موږ خفه پم دی باندې چې دی له موږ سره په صداقت باندې کار نه کوي خای چې په صداقت باندې محبت باندې او په بلفیل بل قوه رښتیا باندې ډیره مننه سلامت اوسه سلامت د خبرونو دوام په لمن کې د کډوالۍ ستونزو په رابطه یو کمپاین پیل شو یو اونری ډله غواړي د لښکرګاه ښار په ښوونځي او نورو برخو کې د تمثیلي ټوټو په اجرا کولو او نقاشۍ سره د کډوالو ستونزې بیان کړي د هلمند یو شمېر اوسېدونکي وایي ځینې هلمندي ځوانان د وزګارۍ له امله نورو هېوادونو ته ورځي د هنر سالار په نوم یو هنري ډله ده او دلته د لښکرګاه ښار په یوه ښوونځي کې د زده کوونکو لپاره د غیر قانوني کډوالۍ زیانونه په یوه تمثیل کې بیانوي د دغه هنري ډلې مسؤلین وایي موخه یې دا ده تر څو ځوانان بهرنیو هیوادونو ته د غیر قانوني مهاجرتونو څخه ډډه وکړي ځکه د دوی په وینا په دا ډول مهاجرتونو کې ډیری کسان خپل ژوند له لاسه ورکوي هدف دا دی د غیر مسوم مهاجرتونه چې موږ ځوانان په دې ذهنیت کې په دې کوي چې باید مونږ مهاجرت وکړو هلته مونږ ته کوم بعضې امکانات شاید مهیا وي بلې نه هغه عواقب و ناګوار عواقب چې په لاره کې په هلته اوسېدلو کې بېرته ډیپورټي کې له هیواد څخه د غیر قانوني مهاجرتونو د مخنیوي په اړه په لښکرګاه ښار کې پر یو شمېر دیوالونو او عامه ځایونو هم داسې انځورونه نقاشي سوي دي چې د غیر قانوني مهاجرتونو زیانونه پکې بیانېږي موږ راغلي یو په دې ځل باندې هلمند ته تر څو خپل وطنوالو ته داسې پیغام په تصویري او د کوم شکل باندې یو شمېر ځوانان وایي د غیر قانوني مهاجرتونو د مخنیوي په اړه دا ډول کمپاینونه ډېر ګټور دي او دوی له حکومت څخه غوښتنه کوي تر څو په هیواد کې د کار کولو زمینه ورته برابره سي ځکه ډېری ځوانان د بیکارۍ له امله خپل هیواد پرېږدي موږ دغه زده کړې چې موږ هغه که څه هم بېکاره اوسو خو باید موږ که چېرې مثال اوس خارجي هېوادو ته لاړ شو هلته مثال یا فرضاً ځینې ځوانان هلته لیړۍ چلي یا بل کار کوي نه خو دغه کار چې خپل په هېواد کې وکړي مونږ هم به د خپل هېواد په البته په خوند باندې پوه سي ځوانان د بېکارۍ له امله خارجي مملکتو ته ځي او هلته دوی غواړي چې کار وکړي او خپل ژوند ورته سم کړي خو دوی په لارې کې هم مړه سي یا د کښتۍ له لارې ځي نورو هېوادو ته یا د طیارې په لارې له لارې ځي خو په کښتۍ یا غک سي یا ډوبي سي یا دوی پکښې مړه سي خپل ژوند له لاسه ورکړي دغه هنري ډله د غیر قانوني مهاجرتونو د مخنیوي په اړه د هیواد په هغه ولایتونو کې کمپاینونه ترسره کړي دي چې په ډیر شمیر کې ځوانان ورڅخه په غیر قانوني توګه بهرنیو هیوادونو ته مهاجرتونه کوي په
په خوست کې د رختو یوه کارخونه فعاله شوه. د دې کارخونې مسؤولان د خپلو فعالیتونو پراختیا غواړي، خو د اومه توکو پر کموالي نیوکه کوي. دوی وایي د رختو پر اومه توکو د تعرفو په زیاتېدو د هغوی ستونزې زیاتې شوي دي. دا په خوست کې د ډوګر او رخت یوه فابریکه ده چې کتان رخت او د څادرونو تر څنګ جامپاکونه پکې جوړیږي. د دې فابریکې مسؤولان وایي پخوا یې کاروبار ښه و، خو د پاکستان څخه د خام مواد په ځنډ سره رسیدل د دوی فابریکې د بندېدو له ګواښ سره مخامخ کړې ده. دوی له حکومت څخه غواړي چې په دغه برخه کې ورسره مرسته وکړي. ضرورت خو دا ضرورت ده چې یو بجلی میکتر شي، یو د خپل تیمز تیم وسایل چې د ماشینونه وي باید د خپل په افغانستان کې دلاته میکته میلاړ شي. دوه کاله کېږي چې موږ په دا کارخانه کار کړی دی، او کار هېڅ ناکام غندی دی. دلته مزې نشته په افغانستان کې، او رسدګای پاکستان ته نشي کړی، یار بند دي. او دلته تجر چې دی جلال آباد کې دی ټول، او دا مېزې مېخ ته نه رسېږي چې مېزې هلته راوړي. د دې فابریکې څښتن وایي 40 لک افغانۍ پانګونه کړې او تر 30 پورې کارګر په دغه فابریکه کې کار کوي. دوی له حکومت څخه غواړي چې د فابریکو پر خام موادو ګمرکي مالیه راټیټه کړي او په خوست کې د صنعتي ښارګوټي د جوړېدو غوښتنه کوي. باید مېږ ته صنعتي پارک جوړ شي، ورک رو کړای شي، او مزه په افغانستان کې مې ته طریقه پوهېدو شي. هر وخت مې د تقریبا درې میاشتې کېږي پاکستان لیار نه بانوه، کارخانه بانوه، زه پنځه لاس ورځې کېږي چخلوصه شوم. په ورته وخت کې د خوست د سوداګرۍ او صنایع خونې مسؤولین نیوکه کوي چې په دغه ولایت کې د سوداګرو سره حکومت کړې ژمنې نه دي عملي کړي. دوی وایي حکومت په دغه ولایت کې د صنعتي ښارګوټي د جوړېدو او کورني تولیداتو ته د بازار موندنې په برخه کې د مرستې ژمنه کړې وه. خام مواد چې موږ یې په افغانستان کې د پخو موادو لپاره کاریږي، د دې موادو لپاره سهولتونه رامنځته کړي، او په سرحدي ګمرکاتو کې د دوی لپاره اجازه ورکړل شي چې محصول یې وانخیستل شي، او دغې دپاره دا لایحه تصویب کړي چې هغه خام مواد چې په افغانستان کې د پخو موادو لپاره کاریږي باید محصول نه شي. د خوست د سوداګرۍ او صنایع خونې د شمیرو له مخې په دغه ولایت کې 200 غټې او وړې فابریکې فعالیت لري چې د دوی پر وینا زیاتره فابریکې حکومت ته مالیه نه ورکوي. پخوا د ټوکر او د رخت دغه کارخانه په پاکستان کې فعالیت کاوه، خو تقریبا تر 2 کاله کېږي چې دغه خپل هیواد ته دغه کارخانه راوړل شوې ده. دوی په دغه کارخانه کې دسترخان، جامپاک او همداسې څادرونه جوړوي. دوی د حکومت څخه غوښتنه کوي چې باید په خام موادو کې له دوی سره مرسته وکړي. عبدالحق عمری، تلونیوس، خوست. د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام په بدخشان کې د رایو پر بیا شمیرنې د ولسی جرګې د کاندیدانو نیوکې دوام لري. دوی زیاتوي د بدخشان د ټاکنو کمیسیون پاکې رایې له ناپاکو نه دي بیلې کړي. اخوا ټاکنیز کارکوونکي وایي د هغوی کړنې قانوني دي. د تخنیکي ستونزو او نمایندانو له شکایتونو وروسته هم په دریم ځل د بدخشان د ټاکنو کمیسیون د 1500 محلونو رایې بیرته وشمیرلې. خوست د ټاکنو څارونکي وایي د رایو بیا بیا شمیرنې د روڼتیا پر ځای لا درغلۍ ته لاره غوره کړې ده. رزرشیت هایی که از کمیسیون انتخابات برای ناظرین کاندیدای پیشتاز به هیچ وجه داده نمیشود و این تقاضاها را ما مکرر از رئیس کمیسیون انتخابات و از رئیس کمیسیون شکایات آقای سادات مطالبه نمودیم. یک صندوق 4 بار 3 بار شماره شده رئیس، به دلیل از اینکه یک بار اشتباه امضای رئیس محل نبوده یا امضای عمو کی در ولسوالی شده، باز هم اومدن دیگه یک اشتباه دیگه در عمو فرم نتایج یا گپ باز اشتباه شده، باز پس مسترد شده. څارون کې وای دوی غواړي چې د رایو د بیاشمیرنې دقیقې پایلې ورسره شریک شي، خو کمیسیون دا کار نه کوي. ریزلشیت ها از گدام بیرون میشه به ساحه دیگه برده میشه و پس کاپی میگیرند در او ساحه مشخص دیگر، بعد ریزلشیت ها میارند با در صندوق ها انداخته میشه که بعد از اینکه وقتی که ریزلشیت ها از گدام برده میشه دیگه برای ناظرین که دوباره آورده میشه برای ناظرین نشان داده نمیشه. بلخوا د بدخشان د ټاکنو خپلواک دفتر بیا هر ډول درغلی ردوي او وایي ټول صندوقونه د څارونکو بنسټونو د استازو په مخ کې سپړل شوي او شمیرل شوي.
در ماده نهم بند 14 او ذکر شده که یک جدول نتایج دو نقل کپی میشه، یک نقل آن به کمیسیون شکایات انتخاباتی و دیگری به صندوق و اصل او به دفتر مرکزی ارجاع داده میشه. و ماده 85 قانون انتخابات فقره 4 او ذکر کرده که کمیسیون شکایات انتخاباتی مکلف است که از کپی نتایج در اختیار ناظرین و مشاهدین قرار بده. دا په داسې حال کې د چې یو شمېر نمایندان هم تور لګوي چې بدخشان کې د رایو د بیا شمېرنې بهیر کې د شکایتونو کمیسیون هیڅ کمیشنر نه و حاضر، خو موږ بیا په دې تړاو د شکایتونو کمیسیون نظر ترلاسه نه کړی شو. اسرائیل د سوریې لخوا د خپلې یوې الوتکې او څلورو توغندیو نسکورېدل ردوي. اسرائیل تیره شپه د سوریې پر ځینو سویلي سیمو بریدونه کړي وو. اخو امریکا له ایران څخه چې د سوریې اصلي ملاتړی هیواد بلل کیږي غواړي د منځنۍ ختیځ له بلواګرو ملاتړ ونه کړي. سوریه وایي د دې هیواد نظامیانو د اسرائیلو یوه الوتکه او څلور توغندي له منځه وړي، خو اسرائیل بیا دغه ادعا نه مني. تیره شپه د اسرائیلو نظامیانو د دمشق په سویل ښار کې څو هدفونه تر هوایي بریدونو لاندې راوستي دي. اسرائیل ادعا لري چې په دې بریدونو کې د لبنان د حزبالله ډلې اړوند تاسیسات یې تر بریدونو لاندې راوستي دي. دا په داسې حال کې ده چې له دې مخکې د حلب په لویدیځ کې د کیمیاوي وسلو څخه د کار اخیستنې راپورونه خپاره شوي دي، خو د سوریې لپاره د ملګرو ملتونو یو لوړ پوړی سلاحکار دغه مسئله ناروخه نبولی. موږ د ملګرو ملتونو په توګه نه پوهیږو هغه توغندي چې ممکن کیمیاوي وي د حلب ښار لویدیځ ته استول شوي دي. بل پلوه د امریکا متحده ایالات چې ایران په منځني ختیځ کې د ترهګریز ډلو په ملاتړ تورنوي، له ایران څخه چې د اسد حکومت اصلي ملاتړی دی غواړي سولدي ډلې خپل ملاتړ ته د پای ټکی کیږدي. ایران باید د خپلو توغندیو تکثیر او ازمایښت ته د پای ټکی کیږدي. دغه هیواد باید د خپلو لرې واټن ویشتونکو توغندیو پراختیا او په لبنان، سوریه، عراق، بحرین او یمن کې له ترهګرو څخه ملاتړ ته دې پای ورسوي. دا په داسې حال کې ده چې دمګړی ایران او روسیه هڅه کوي څو په سوریه کې تاوتریخوالو ته پای ورسوي او په دې هیواد کې نوی اساسي قانون جوړ او د ولسمشري ټاکنې ترسره کړي. د هم اقتصادي خبرونه د روان کال تر پای ته رسیدو د وایي د لیزونو له لارې د هیواد د صادراتو کچه به تر 15000 ټنو ورسیږي. د ولسمشر مالیه او بانکي مشاوریت وایي تر دې دمه نورو هیوادونو ته څه باندې 4000 ټنه افغاني محصولات صادر شوي. اقتصادي کارپوهان وایي حکومت باید د وایي د لیزونو تر څنګ د ځمکنیو لارو پر جوړېدو هم کار وکړي. د ولسمشر د بانکي او مالی چارو د سلاحکار دفتر وایي تر اوسه د هوایي دهلیزونو له لارې افغانستان نه د 80 میلیونه ډالرو توکي بهر ته صادر شوي. دفتر زیاته کړې تر یوې بلې میاشتې پورې به دغه ارقام 100 میلیونه ډالرو ته لوړ شي. در حال حاضر ما روی تعداد افزایش پروازها کار میکنیم که با شرکت های دیگر هوانوردی هم به توافق برسیم که تعداد پروازها بیشتر شود و همین گونه روی بسته‌بندی و پروسس کالاها در داخل کشور که ما بتانیم با استانداردهای جهانی بیشتر صادر بکنیم کالاهای خود را. په همدې حال کې د سوداګرۍ او صنایعو خونه هم د هوایي دهلیزونو له لارې صادرات د هیواد کرنیزو حاصلاتو ته ګټور بولي او وایي د هوایي دهلیزونو له پرانیستې وروسته د افغاني حاصلاتو بیه 50% لوړه شوې ده. دا مفاد دیقان ته رسیدلی دی، ځکه تجار چې مال اغستلی دی نو په هلته یې قیمته خرڅ کړی دی، په ګټه یې خرڅ کړی دی. دلته بازار کې هم جنس جګ شوی دی او په مارکیټ کې هم جګ شوی دی او په ځمکه کې په باغ کې هم جګ شوی دی. خو له دې سره سره اقتصادي کارپوهان هوایي دهلیزونه د صادراتو د ودې لپاره لنډمهاله پروسه بولي او وایي د صادراتو د ودې لپاره باید نړۍ سره د ځمکې له لارې د سوداګرۍ زمینه برابره شي. تجارت ملاحظه بکنیم در تقریبا در سال اخیر یا خصوصا در ماهای اخیر یک رشد خوبی را داشته که ناشی از ایجاد دهلیزهای هوایی بوده، ولی این بر کوتاه مدت میتونه که یک دستاورد باشه، ولی بر طویل مدت نمیتونه که این راهگشای اساسی که بتونه افغانستان به سوی خود کفایی راهنمایی بکنه یک استراتژی خوب باشه. د هوایی دهلیزونو فعالول د حکومت هغه پروګرام و چې لنډه موده کې نړیوالو بازارونو ته د افغاني توکو صادرات اسانه کړل او تر اوسه یې 8% د لیږد سبسایډي د حکومت له جیبه پرې کیږي.
د راپورونو له مخې تر دې دمه حکومت او خصوصي سکتور د هوا له لارې د توکو پر انتقالاتو 3 میلیونه ډالرو نه زیات پیسې لګولې دي. ټاکل شوی په هرات کې د 300 میگا واټ برېښنا په وړتیا د لمریز برېښنا یوه لویه تولیدي کارخونه جوړه شي. دا کارخونه به د هرات تر څنګ د دغه ولایت ګاونډي هیوادونو ته هم برېښنا ورسوي. په هرات کې د 300 میگا واټ په ظرفیت سره د برېښنا تر ټولو لوی برېښنا سټیشن د دې سټیشن د جوړېدو طرحه د نړیوال بانک په مرسته په هرات ولایت کې تر لاس لاندې نیول شوې ده. د هرات سیمه ییزه اداره وایي تر یو نیم کال پورې به دغه سټیشن ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. اگر ما بتانیم ایرا در داخل کشور خود برق تولید بکنیم و هم از منبع خداداده که افغانستان از او داره که او منبع آفتاب است و باد است، ای کمک بسیار زیاد به خودکفایی انرژی افغانستان. اوس مهال د هرات ولایت د برېښنا اړتیا څخه ډیری له ګاونډیو هیوادونو واردیږي. 150 میگا واټه ده، خو د هرات د برېښنا شرکت د مسؤلینو په وینا د دې لمریزه برېښنا په ګټنې به هرات او ګاونډي ولایتونه له دوامداره برېښنا برخمن شي. یک دستاورد بسیار خوب است و لااقل ما خودکفا میشیم دیگه از لحاظ انرژی برق. اقتصادي چارو کارپوهان د اوسنی وضعیت ته په پام سره او په هرات کې له نورو بېخ بنسټو پروژو پر خپل وخت د دې پروژو عملي کېدل ممکنه نه بولي. هغوی وایي که حکومت د دې پروژو عملي کول غواړي نو باید پراخو پروژو د عملي کولو هڅه وکړي. ما هر قدر پلان کم داشته باشیم با پلان ها در سطح کاغذ باشه و سای عملی بخونه گیره بیزید میتونه که امیت ازی کاسته شه. امیدوارم برای آخرین سالهای و دولت وحدت ملی و همین کارها صورت بگیره و بود عملی برای خود پیدا کنه. په هرات کې د دې برېښنایي سټېشن په جوړېدو سره له دې وروسته به هیواد کې د برېښنا د ټینګښت پروګرام په کابل، ننګرهار، بلخ او کندهار کې هم عملی شي. د بدخشان د کرنې رئیس دغه ولایت مالدارانو ته یو روزنیز پروګرام پیل کړ. نوموړی وایي دغه روزنیز پروګرام د مالدارانو د عوایدو کچه زیاتوي. د بدخشان مالداران وایي اوسمهال د هغوی عواید ډیر کم دي. ټاکل شوي تر راتلونکو لسو میاشتو 2000 مالدار کسان په بدخشان ولایت کې د کرنې وزارت او د یو شمیر بهرنیو بنسټونو په همکارۍ تر روزنې لاندې ونیول شي. د بدخشان د کرنې رئیس وایي د دې پروګرام په اډانه کې د مالدارو د څارویو د درملنې لپاره درمل هم ویشل کیږي. و شما معلوم است که عوامل تولید تنها مواد غذایی نیست. شرایط جای بود و باشه صحیح، اما فضای مناسب بر خاطر تغذیه و همچنین متممای غذا. مثلا در گذشته ما و شما برای ما و شما میبود که تنها برای تمام حیوانات یک مقدار کاه و کنجره داده میشد. حال یک تعداد نمکیات و مینرال ها و ویتامین های مواد ضرورت و شکل خشت ساخته میشود و جزء مواد غذایی جزی مواد غذایی حیوانات برای اینا داده می شود. امروز کدام موادی که یک کیت است، دو کیت است، یک کیتی ابزولسی هست برای مالداره و دیگه کیتی ادویجات است که ادویجات مختلف ترکیبی است. این برای 2100 مالدار در ولایت بدخشان شامل ولسوالی های مختلف است و 1300 از این خانمه است. په دې پروګرام کې چې روزنه ترلاسه کوي 1000 کسان ښځې دي. ما میده د دې مو مشه وکړې د دې پروګرام اشتراک کړم او آموزش میبینم او دیگه ای که ما زیاتر د اصلاح طویله مثلا طویله را یاد گرفتیم و دیگه درباره محصولات حیوانی ما نفسسی را صحیح مراد بکنیم. چطور بتانیم که ما بتانیم یک خوب بتانیم که مثلا در حیوان ما رسیدگی کنیم، در خود ما رسیدگی کنیم، چی چیزها باعث یمی که باعث یمی دردهای گوناگون با حیوان ما میشه. بدخشان د غرنیز ولایت په توګه د کرنې لپاره ډېره ځمکه نه لري، نو له همدې امله زیات شمیر اوسیدونکي مالداري کوي. دغه مالداران له کرنې وزارت غواړي سود څارویو اصلاح شوي نسلونه د هغوی په واک کې ورکړي، سود تولیدي محصولات یې ډیر شي او ډیر عاید لاسته راوړي. د میدان وردګو ډي سي ان کرکټ لوبډلې د بند امیر زون سیالۍ وتلولي وګټله. د ویلو ده په دغو سیالیو کې د درې ولایتونو شپږ لوبډلو ګډون کړی و. د میدان وردګو د ډي سي ان لوبډلې د شل ورځو سیالیو په دویم پړاو کې د بند امیر زون اتلولي وګټله. دوی د 12 منډو په توپیر سره د کاپیسا ستورو لوبډلې ته ماتې ورکړه.
تاکل شوی په نږدې راتلونکي کې د زونونو سیالي هم پیل شي. ما د حدود ده بازیکن جوان در رقابت ها انتخاب کردیم که انشاءالله داینده نزدیک در سال 2019 و ماه جنوری که مسابقه های تودی یا دو روزه برگزار میشه در ماه یار انتخاب میکنیم تا پیش برن. در خبری ساعت خیلی چره.